زمانہ ډیر خپې جنې هغه داسې چې د سمسۍ لاس کې چکم دینن سبا ډیر زیات په سوشل میډیا باندې ډیر زیات وایرل دی نو زه د سمسۍ د لاس کې لږ شانتې نه کړو باسم امید لرم چې تاسو باندې زیات خوښ شي نو دا زمونږ د نوې خانک دی د خیر سره او تاسو سره زه شیر کوم او ډسکس کوم د سره چې څوکم خانک اغېستل غواړي سم مهین دی او د خانک دومره اوار دی سټیلو خانک دی دا به تاسو ته مېلاوېږي په 1000 روپۍ باندې هغه هم پوره ډسکاونټ سره دومره دروند دی چې اوچته ونې زه دې ټایم کېدی شم او لس را نمات کو دروند خانک دی وزندار دی مزیدار دی ښایسته دی که چېرته تاسو دا خانک ترلاسه کول غواړئ پورن زموږ سره رابطه وکړئ زمونږ په چینل باندې بوم بوم په دې خان باندې یا چاته د سپیلو خانک دی مزیدار دی او کله در کړه شیشه نه وي نو وړو ماته کړي زړه ماته کړي نو په دې کې تاسو مخام کتی شي وګورو هو آہا میری دل کی ہارے آجا او په دې باندې زه دا غانه ویله عدنان سمی خان هغه غانه ډېره زیاته مشهوره وه فیمس وه هغه درته پېژنې شانتې پېش کوم چې هغه به څنګه داسې نیولي وو که نه څه وخت ټایم پاس کړه تر ورځې زمونږ زما نه سم عدنان سمی خان جوړ شي یاد ساتې زر ډولکی بچاو ګوریو انہیں ناز ہے خود پہ بہت انہیں آئینہ دکھاؤ گوریوں یہ گڑی ہے ملن کی ایک سجن کی سجن سے یہ گڑی ہے ملن کی یہ گڑی ہے ملن کی ایک سجن کی سجن سے ا د ترورې زمونږ کو تاسو چرته دا خانک چې کم دې تر لاسه کول غواړئ نو د زر تر سره زمونږ په چینل باندې رابطه وکړئ کوم چې تاسو خپل چینل دی بوم بوم پرې غان یاد ساتئ او یخنی د زمونږ زړه ډېر زیات غواړي چې زه تاسو سره ګپ شپ ولګوم او خیر ډېرې زیاتې مستیانې وکړو مستیانې وکړو اوسیزو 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 دا خلک په سور انګار باندې کویله ځانته لوګې کوي خو یاد ساتئ کویله لږه ځانته لږ لرې ږدئ او په فاصله باندې ږدئ ځکه چې اسې نه مه په دغه کویله باندې الله دې کی تاسو پی اوسوځي او خراب شي د ګیس لوډ شیډنګ چې کوم دین سوارې زیات دي تاسو ته په دي او زمونږ په ځای کې هم د ګیس لوډ شیډنګ ډیر زیات دي مول خو جو شه وسره وشت کی دي کنه ته ورې دا ونه تاسو ته پتا ده او دواګانې کوي ته خیر سره وزنه ډیر زیات خوشاله مې سم غتی تاسو ته پته نه مونږ نوې خانک راوړې دي نو دې نوې خانک په خوشاله کې ما تاسو ته یو سو ټونکی مو والې میرے دل کی سہارے آجا
بيجا بيجا هي سما بيجا بيجا هي سما ميري اني بوكاري اجا یا چې ستې زماره تر ورځې امونو چې چرته اوسې دنیا په هر یو ګوټ کې امید لرم چې خوشحاله او آباد او پټ پاټ او ټیک ټاک پوڅی او الله مطر الله ته خوشحاله او آباد او کامیاب لره او خدای دې راته ټول عمر ستاسو خوشحالیانې خیر خیره سره ولم چرته مخه پکوه څنګه چې تاسو ته پته ده د خیره سره لږ شانتې سلام دعا مو وکړه لږ شک مو ولګوه خو دې درمیان کې څه غلطي شوې د هغې دپاره د زړه د کومې نه معذرت غواړم د یو بل ډېر زیات خیال ساتئ مینه کوئ مینه خوروئ ځکه چې سانپ کې فطرت میں ہوتا ہے ڈسنا اور انسان پر فطرت کی مینہ کول اور مینہ خورول دا میسج ہمیشہ یاد ساتھ ہے انسان سرا صرف مینہ مزہ کی اور مینہ خورول اور سرا مزہ کی اور دا سام پر فطرت کی ہمیشہ ڈسنا ہے نو کم انسان چیز جانتا انسان ہوئی وہ بھی خاص کر کے یو مسلمان یو پختونی داغ پر فطرت کی صرف اور صرف مینہ ہی او مینه خورای مینه ورکی او د هر یو انسان سره مینه لري او کاغه حیوان وی عموم ور سره مینه کوي علیکم ترورې زمونږ امید لرم د الله چې خوشاله او آباد به اوسئ سلام مې درته سر کې ځکه وانه جو چې ځکه له سر کې سلام واچوم نو زما ذهن کې بیا صرف اسلامي خبرې تاویږي او څنګه تاسو پته زموږ یو عظیم چې کوم مولانا صاحب دې طالب جمیل صاحب د هغه صحت خراب شوی او د هغې لپاره ډېرې زیاتې سپیشل دعاګانې کوي ځکه چې په دې دنیا کې د الله نه بعد او د الله تعالی د عبادت نه بعد صرف همدغه زموږ چې کوم علما دي بس صرف دغه دي ښې خبرې کوي ښه میسجونه خوري او چې کله موږ له څه غلطي کیږي یا په څه خبره باندې نه پوهیږو نو موږ هم د دغه عظیمو خلکو خبرو ته مشورو ته د هغوی چې کوم درس ورکوي کوم حدیثونه کوم هر څه بیانوي د هغې هغه هر څه ته موږ غوږ دو په هغې باندې عمل کوو موږ دې الله تعالی وس و توفیق راکړي چې د هغوی په دې هر څه باندې عمل وکړو او د هغوی په قدم باندې قدم کیږدو او دعاګانې ورته کوي او چې چېرته اوسې الله خوشحاله او بعد لره ما په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ کوم چې زما خپل کورنۍ سکا د سوچو غوړو په شان تېر ترورې جامندی هغه ته زما دا ریکوست کې چې دا خپل چینل لایک کړئ سبسکرایب کړئ شیر کړئ دعاګانو کې یا ساتای وسلام.